او اوس خو چې فلحال منګورو لري خو وضعیت ان شاء الله زموږ پوتن کې روان ده ټول هیوادوالو د غوښتنه کوله چې باید زموږ پوتن کې صلح راشنن صلح راغلی ده ټول هیوادوالو به دا ویلي چې کاشکې داسې ورځې چې موږ لاړ شو د دې ځای نه تر هلمند نه هلمند نه تر مزار مزار نه تر ننګرهار پورې هغه ورځ راغلې ده ټول ویلي چې هغه د دې وطن نه ورک شي هغه هم ان شاء الله ورک شو ډېر ښه امن امنیت یاره تغییر خو خدای شاهد ده چې ډېر نو په یو شي خپه یي چې رښتیا خبره یي چې هغه اوږد همداړ هغه نظام هم یو ډېر قوي نظام هم درلوده خو خدای دې هغه بېرته راولي هغه د موږ اردو د موږ نظام دې خدای بېرته راولي خو شاده په دې چې امنیت ډېر ده امنیت ډېر ده به وخته دې سر خوندي نه وو مال دې خوندي نه وو اوس هر څه خوندي دي امارت اسلامي نه موږ ډېر خوښ یي